Ar nu, abel soi. Iar da, o iar da să o te bote, o iar da să o te bote, o iar. Ala că o te bote la o dunia la gardi, o sta să care bară în ardere de ce rulă ta la bătrânul dunia gardi, o sta pe chestia mea, o scuizat la lavă, că e ca na, o sta dacă stă cu șes că nu ar lavă ce socializat oricum, te sunga hali. Mărele de tulu zău aga să-mi, egdăm nau, 500 rupai în doan să acle. Nu 500 rupai aga tenge 5000 rupai vei zi. Aga tenge, mătlab zămâng da, ismer șaid de pătapu, golista basam de pătapu, miravost pătapu, la căhă fâncar. Nu păgă eclecșiu. Iar o săr pădie fâncară, nu că ce bia tăr khpăl zan rău basi, zădea de sختă khabară, de gran kar de, că na? Nu gură. Băi, tăva bia pasă, mă voli. Voi pas de ducandarele, nu zi, mă da să vei, mă cu menu vinzare. Poți și gana, obă, chepă nasă. Nu pot eu răbani, aga pirou ala nu răgare. A pirou ala nu răgare, mă nu vinzare, la cea ce cum n-ar pasorem, aga eu rătui china. Bă, pirou ta china, să-mi trebuie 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 să-mi پدغه شما ستی شوه پروانه یما لال کلندر لال کلندر ستا په میخانه او دی که خلکو بانی پیرین را غلی درز اغراب درز اغراب او با دغه گیگی و سوکل ده غرزیگی و سوکل ده غرزیگی بس ده پیل انتی ده نشتر حالگی او با چرا او اتر روی غرب غروب و چمندون که خلق واش و شابانی او باڑا ولی و شابانی بالتی اڑا ولی یو با پروڈیسران او خاندانو چی جیر تا پروڈیسران ولی دی خب پروڈیسرانو جذبه خب نه پیرین اونیو جی بیا خاپونه می وکړه چې هغه کې سلودین سیب کړی وه داسې یو څو ډرامې مې وکړې لکه ښه سلو پنځه پنځه سینونه مې وکړه نو د خلکو ډېر خوښ شوم لکه خلکو ویل چې یاره دا ډېر ښه هغه ټایم مطلب دا دی چې حیثیت خبرې مې هلکتوب خبرې مې که نه او هلکتوب بس او نو ځواني خوسته که نه ځواني اوسته اوسته چې په فلمونو کې غرونو کې جنګېږو که نه مشہور ماہر عملیات و تعویزات پیر سید فیروز شاہ ہر کام 100% گارنٹی کے ساتھ محبت میں ناکامی کاروبار میں رکاوٹ گھریلو جھگڑے میاں بیوی میں اختلافات بیرونی سفر میں رکاوٹ اولاد کا نہ ہونا ہر مسئلے کا حل گارنٹی کے ساتھ ہوگا ایڈریس پشاور سٹی جی ٹی روڈ پا فن و پا ہنر بانے پا دوانا مخ اخکل شم پا شکل بانے دمرا مزیدار نئی مفیرہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ قدر منو مراد علی کاٹ لنگے ماں دا پرواز ٹی وی لخوا او نن موجود ما په مانسیرا کې د یو فلم په سټ باندې ما سره پسند کې ناز د پښتو د فلم د ټي وی د سټیج یو ډیر تکړه هنرمند یو ډیر ښه اداکار تواب سرحدی صاحب زموږ سره ناست دی دوی د فلم ریکارډنګ لپاره راغلي دوی سره ما اولی نه چې تاسو سره مخامخ یو خوندور مرکه سره وکړو تواب صاحب ټول لوړم به استاد ډیر مننه کوم شکریا مدا کوم چې موږ هم ټیم راکو په خپل پروګرام کې د هر کلی هم ستړي مشو السلام علیکم وعلیکم السلام زه د پرواز ټي وی ډیر شکریا ادا کوم چې هغې موږ له دومره ټایم راکړو چې مطلب دا چې موږ یې راوغوښتو او موږ یې دومره ښه وګڼلو چې یاره مطلب موږ له انټرویو راکړه که نه تاسو زموږ دپاره ډېر قابل احترام یې زموږ دپاره ډېر محترم یې عزتمن شي او بس تا کله کله والله په دغه باندې ګورو موږ خپل هم پټه دارمانو چې پرواز ټي وی له یو انټرویو موږ وکړو که نه او انشاءالله بار بار به وکړو د خیال د ملګرو له شپېشله چې څومره یې د پرواز ټي وی د طرف نه به مطلب دا ټول له د مینې ډک ډک سلامونه زه خو د ټول له یم چې وروره دغه څه ورته وایي ټلیم ولا واښه یې وه دغه یې کوه یم چې یاره مطلب دوی دلم څه میلاویږي او موږ هم څه میلاویږي دا غریبانو هم چې راشي خرچې مرچې کوي که نه په فنکارانو باندې کوي لکه دا نه چې دوی داسې راغلي دي ګاډی ځان سره راوړي فنکارانو پسې ګرځي دوی چې څومره ځانونه دوی پسې فنکارانو پسې ځي نو د دوی مړه دغه نه قربان شم هغه تکلیف او داره شي نه چې دې دومره تاسو لپاره مطلب دا هر څه ستاسو لپاره کوي چې تاسو وخاندئ خوشحاله شئ نو هغه وایي هغه مشران وایي که نه وی زندگی کې میلې زندگی کې میلې و دنیا میں کم نہ ہوں گے افسوس ہم نہ ہوں گے یہ زندگی کے میلے یہ زندگی کے میلے اللہ خبر ہے تیرے بکو گپ شپ بلگو ساسو پر یہ لائب ہم خبر کو ساسو پر شو بز لائب ہم خبر کو ٹو لانم بیرہ دا وہ تاسو چرتا پیدا شو چرتا لو شو بچپن مو چرتا تیر نما خو پیدائش چیده بالا مانے دے پیخور پیخور بالا مانے کی پیدائشی ما دا غي نه بعد بیا ګلګش کال نه تل ما چاته چې زمنګ سنگره الله دیو بخي جنت نسیم ماجبین چوسه دا ا نوغه سن نو تیر تشتا کنه نو بیا د سید پنځل سو کال په مرکز نو تیر تل ما ا ولته بیا زما خپل دکانو داسي
خاصه دکان میزان لوخ کوم مشرانو خو خو بیا زما لکم داسي زمون د روټو دکانو کنه او نو بس هر وختي بازار پاسه د مکل کړه کړه نه روټو مینه په دکاندار له ورا پاسه د خو زب مور پاس ولا ملا بنګول الله اکبر الله اکبر مور پرته پاسه شاو دکاندار ټیم د پلار دی بیمار دی زب چې پاسه د مدار کورونو مخه تلی ملي نه وی که خلک هغه پوره موړي زو باغه ودو ما ودو ما مالت خلق واپس چې یار دا خو ده دی دا روټو مونږ مالونه لږ سی روټو له وزو ده خو ده وای ته بیا پاسا ما ولي وی پاس د دکاندار نه دی ما دا سوي مخ و منو وینځلې پوښ کنه او کې بناسم نو په دې ور باندې هغه پیړو والا نو راغلی ا پیړو والا نو راغلی ما مخ نو وینځلې نو چا چې خوب نه پاس ورم هغه یو راته کینه ما پیړو ته کینه سم درز زغره با غدر زغره با درز ایو خدای دې کور با کا تا خو مخ نه دی وینځلې پیړې تا ما بس چپ شا بس خلاص او شی برابر دی ګره موږ انځل دي لن ټیک دي نو په زما ماحول ماحول دا شو نو ته کې زما ډیر شوق جی او دی فرانسلام او زه د الله ډیر شکریا دا کوم چې دی کې ما تکلیف نه تیر کړی بالکل ټول فنکارانو لم پته دا به دا ټول ګوري ما بالکل تقریبا په نشتر حال کې او شو بیا وکړه دا نشتر حال هغه ټیم کې 2500 روپۍ کړی و 2500 روپۍ کړی و اوس خو مطلب شپېته زره ده کنه نو دولیم زره اوس د شپېته زره په ځای نیسي نو ما یو شو وکړه جی بس هغه شو کې اول ما یو ډرامه وکړه پر تلا قریشی دی پی ټی وی نه یو ډرامه ما وکړه جی بیکارم پی ټی وی لګړه پی ټی وی نه مې کړو پی ټی وی یو ډرامه مې وکړه بیا مور پسې بیا خاپونه وکړه چې هغه ټوپک شاه صاحب کړو وا بیا خاپونه مې وکړه چې هغه کې سلودین صاحب کړو وا دا یو څو ډرامې مې وکړه لکه خو سلو 15 سنه مې وکړه نو خلکو ډېر خوښ شوم لکه خلکو یې چیر دا ډېر خو هغه ټیم مطلب درته چې سیاست خبرې مې وځو الکتوب خبرې مې کړه او الکتوب بس او نو ځواني خوستا کنه ځواني وستا اوس چې په لمنو کې غرونو کې جنگي یو کنه هغه ټیم الکتوب باقي کې ماحول ماحول موږ جوړولو ډېر ښه ماحول نو بیا اسی مې روزو چې شاشه شوګه ما شو می جوړه کړ شرنګار هغه نوم می کې غو شرنګار نو هغه کې خیر محمد صاحب او زرسانګ او زړه زړه فنکاران هغه ټیم خو برابر وو دا چې زما په منګو زما په منګ باندې خیر محمد صاحب مړه ډیر او ماستر لی حیدر می په ساز واغستو ا په باجن و په موزیکو خو ما ویل یو لوم پیسې نه ورګم دا بر تاسو کې وای ویل او کې شو هغه شو کې ما دا غانو کا کنه علی علی ناری وهم من کرنا بیگانا یا لال کلندر لال کلندر ستا په می خانا یا علی یا علی شلی کی زنجیرونا خپلا سنه می تړی ول دلبر نه می شړی ول دلبر نه می شړی ول ز په دغه شما ز په دغه شما ست شوه پروانا یما لال کلندر ستا په میخانه او دی کی خلکو باندې پیرین راغلی در زغرا بدر زغرا او بس دغه کیږي او سوګل د ورزي کو سوګل د ورزي کی بس دا پیل انټری د نشتر حال کی او بچ رو او تر وړه غرب غروب په چمنونو کی خلک واشه شابانی او باړه ول او چابانی بالټی اړه ول یو په پروډوسران او خاندان چې جیر ته پروډوسران ول او ډیر خ پروډوسران جذبه نه پیرین ونی او جی لال کلندر سګ ما په کې جواز کوم یا لی او وا چې غبا شوی چې غبا شو خلکو پیرېونو بس ما په خدای ست الله عزت ورکړي کنه به چې عزت ورکړو په واتو ترانو پیرېن راوړو هغه پیرېنو کې زما عزت را پېچا شو پیرېنو کې بس خلکو باندې بالټي وړو بس لیک پروډوسر نه راغله کې دا نه سړې راغله زبردست سیکټر دی او بس اکدم نه سر دا الله تعالی بس یو گیفت وکنه بس الله خو ګره په معمولی خبره خوشحالي کې په معمولی خبرو خفه کېږي بس اکدم نه راغله 15 شپږ پروډوسر نه راغله ما صاحب شو کې ما صاحب شو کې د کی مسافر زمونږ ډیر ښه دوست عجیب مسافر او ډیر خبر بیا کی مطلب دار پرمان او مرزي او د کی خبر رسران علي علي والکو علي نامه و ډیر زبردست سړی وغه زموږ پراپټو کارونه کول مړ دې ټول زواغه سم एकदम ناو 500 روپۍ انډوانس راکړي نو 500 روپۍ هغه ټیم کې 5000 روپۍ ویجی هغه ټیم کې مطلب زمونږ د اسمر شاهد دی پټاپو ګولیس ته بسم دی پټاپو میرا اوس پټاپو لکه خفنګه نو یره سر په دې فنکارانو کې چې بیا ته خپل ځان روباسي زړه سختې خبره دې ګران کار دی کنه نو ګوره یو بدمش علاقه کې یت بدري نو خپل بدمش چې تفری دي کنه دا خو ټول دنیا له معلومه دا ټول خپکه یي مو دا خبره خوشتا دا ته شو بس کډل جیلس پر جیل او دا کوم چې جیلس کوم کوي کنه دا خبره نه ده دا ګوره زمونږ دا سی او پکې بګبم لګو کنه بس ټوله نه سوز کنه په خوانه زمانہ کې هغه ورته چې دا
انګريز بم یو کافر بم یو هندو بم یو پلان بم یو ډنګري بم دا منافقین بسو کی هغه ورته دا بدر رسول الله امت کی او ټول په جړا شو وګوره پیغمبر په امت کی نو خبر ادا دا به ټول په منافقه کی راځي ګوره مونږ انډیا زمونږ انګلیش امریکا څومره پنکاران دي هغه کلیپ والی دا ډون پنکاران ټول لا پاسې کی ګنټي ولا واچي ویټ اپ او ورته وندرفل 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 اوکے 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 او چې مونږ وګو کنه مونږ چې سوی اره ډیسکو دیوانه یا یا او نو خپل سوی یا تا ګو یا داسو اوته بوته ویا داسو اوته بوته ویا الګه اوته بوته نو ټول دنیا را ګړډي کی استاد څنګه کار بر نه اډر دی چې روتاله بټول دنیا ګړډي کی استاد پکې سوی ما اوس خو عزت الله ورکه کنه اوس دا غستو کوشش کوي نو الله و جزو چا عزت ورکم تی ته څنګه خلی ٹھیک شو او چې الله عزت چا عزت والا ما نو تی ولا څنګه ورکولای شي نو سر دغه خبرې د ټوله په بدی طریقه راوتم هغه چې الله تعالی به زړه سټیج دا سکرمه چې دي کې ما تقریبا ولا 47 ملکو کته ترکیه ملیشیا چینا دوبای قطر مالټا دسه ملکونو به او جی خاصوګانو کې لارم سر دي کې بیا مطلب پنجاب کې کراچي کې شیطانو شوګانې به مسرس سلیما کې بس سر بس عمل تنه چې پیدا شول تلما او شیطانو څنګه وختمه لرو ته بس څنګه چل کې مې رو بس څنګه چې نازي اقبال د ټول جازونو کې زیبس د جاج ټیکټ راولګا وراو مې لګو ټک ټک یو او چا ټپي والے سر اوسه په ټپ ته بس او با جازونو کې وزانه شکر او جاست او خطو نو بس کې ذکر دا عزت دی چې څنګه دی ونی واغرنګ الله درکې چې څنګه ته لکه مطلب کوکور کې ته دال خوري ما غدال بخوري که شرک دی ونی او چر بخوري خدا الله به ورکې.